ګلبدین نایب وایي پاکستان لوبډلې ته ماته ورکول به زموږ مورال نور هم لوړ کړي. سلام او مینه دوستانو، په یوې بلې نوې او په زړه پورې ویډیو کې درته ښه راغلاست وایم. او که زموږ له چینل سره نوي یو ځای سوي یاست، دغه چینل درسره سبسکرایب او په خوا کې ورسره د بیل نشان ووهئ، تر څو زموږ د راتلونکو ویډیوګانو په باره کې خبر درکړل شي. د کرکټ نړیوال کپ 2019 په تمریناتي سیالۍ کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډلې د پاکستان کرکټ ملي لوبډلې ته ماته ورکړه او د افغان لوبغاړو په وینا دوی دپاره یوازې دا سیالۍ نه بلکې هره سیالۍ جدي ده. په یاده سیالۍ کې د پاکستان لوبډلې ته په ماته ورکولو د افغان لوبډلې لوبډلمشر ګلبدین نایب ټولو افغانانو ته مبارکي ورکړه او ویې ویل دوی یو پیاوړې لوبډلې ته ماتې ورکړه. هغه هیله څرګنده کړه چې دغه بریا به د دوی مورال نور هم لوړ کړي او راتلونکو لوبو ته به لاره ورته جوړه شي. په انګلینډ کې ترسره شوې تمریناتي یا وارم اپ سیالۍ د پاکستان لوبډلې لومړی بیټینګ وکړ او افغان لوبډلې ته یې په ټاکلو 50 اورونو کې د 273 منډو هدف ورکړ. په ځواب کې افغان لوبډلې په 7 لوبغاړو سوځېدو ټاکلی هدف په وروستي اور کې پوره کړ، چې پکې حشمت الله شهیدي 40 او حضرت الله زادي 49 منډې وکړې. د یادې سیالۍ په اړه حشمت الله شهیدي داسې وایي: دغلته لوبغاړي ته چې راغلي خلک دي او دوی ته ډاډ ورکوي، دغه یې په لوبغاړو مثبته اغیزه اچوي او نه یوازې دغلته بلکې د نړۍ په هر ګوټ کې چې وي. حضرت الله زادی وایي که څه هم دغه سیالۍ تمریناتي وه، دا د دوی لپاره په ورلډ کپ کې لومړۍ سیالۍ وه او دوی په هره لوبه کې د دماغو نه جذباتي او په هره لوبه کې جدي یا سنجیده وي. د کرکټ نړیوالې شورا د افغانستان کرکټ لوبډلې دغه بریا ته خوندوره ګټه ویلې ده. په سوشل میډیا کې د افغانستان په بریا ډیرو خلکو افغان لوبغاړو ته مبارکیانې ورکړې دي او د پاکستان یو ژورنالیست روپا کلاس ویلي افغان لوبډلې ته په ښه لوبه کې ده هم مبارکي ورکړې او زیاته کړې ده دغه ګټه به د افغانانو په زړونو کې یو څه هیلې پیدا کړې وي. نړۍ مننه چې زموږ ویډیو مو تر اخره وکتله، په دې هیله چې د خوښې وړ مو ګرځېدل وي. د لا ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب